बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़ेम जावेद इकबाल او تاسو ګورئ اقبال ورچوال اکیډمي نو د ام اس ایکسس چې کوم ټولز دی هغه موږ سٹارټ کړو پای کې نن موږ څه ټولز وایو د ټول ناول خو تاسو ام اس ایکسس کولاو کوي وینډو لوګو کې پلس آر ام اس ایکسس بدل تولې کې پارن کې ام اس ایکسس او انټر وکړئ بیا ظاهري خبره دلته یو بلانک ډیټابیس نوم ورکول غواړئ نو دلته تا نیم ټایپ کړئ ادروایز تاسو کریټ باندې کلیک وکړئ نو یو بلانک ډیټابیس به کریټ شي په دې کې بیا تاسو راشئ کریټ ته کریټ کې فارم ډیزاین ټیبل ډیزاین نو فارم ډیزاین دا فارم ډیزاین شو ها اوس دلته مونږه یو وایو چیک باکس او بل وایو اپشن بٹن او دا غي سره سره به مونږه دریم کمانډ هم یو وایو ها نو چیک باکس پرز کری زما سره چیک باکس داسې کې دی شي دلته ما یو جوړ کو نو شانتي بل لا واستو دا می جوړ کو او دا چیک باکس دی داسې دا ګول بٹن چی او د سره د حساب آپشن دی دلته چې anything کې دی شي چې را پرز کری سی پی یو شتا کنيشتا پرز کری یو ځای کې داسې کنډیشن ده ماوس شتا کنيشتا ماوس شو او دا شانتي کیبورډ شتا او کنيشتا کیبورډ شو او دا شانتي ال سی ډي ور سره ورکو دا ال سی ډي دا مې واپس کې سلیکټ کړو ارینج درالم او الاین لیفت سایډ ته الاین شو دا یو خراب شان شو ګډوډ شو دا مته دی خو کو ټول داسې سیټ کو ها اوس کدا مونږ رن کو د هوم نه د فارم رن کو نو دا مطلب دا ټول سلیکټ کې دی شي او سبا کې تاسو سلیکټ کوئ هغه لکه پرس کا سی پی یو شته او کیبورډ شته ال سی ډي او ماوس نشته دا لیست ډېر اوږدم کېدی شي او په تاسو باندې ډیپینډ کوي چې څومره دا لیست تاسو جوړوئ نو دې ته چیک باکسز وایي چیک باکس چیک لیست دی دا چیک لیست چیک باکسز دي دا کوم چې داسې څلور ګوټه شانتي دی او د هغې کې بیا تاسو نښه دوه اپشن درې اپشن یا ټول اپشن هم ټیک کېدی شي چې سی پی یو هم دی ماوس هم دی کیبورډ هم دی ال سی ډي هم دی دا دې ته چیک باکس وایي ښه ورپسې زموږ سره دی اپشن بٹن داسې ګول شانتي ریډیو بٹن ورته هم ویلی کېږي او ما دا جوړه کړه دغه شانتي کې بله مې دلته جوړه کړه څلور پنځه خو چې کله دا بهري زموږ سره چې کوم دا فریم دی اپشن ګروپ والا فریم دا یو چې کوم دی دا بیا زموږ دریم کمانډ دی دوه خدا دی یو چیک باکس دی اپشن بٹنز دی بیا دا دی که نه اپشن ګروپ ها اوس دا که مونږ رن کو تاسو یې ارینج کوئ نو ارینج ته راشئ او الاین او رایټ الاین کړئ یا لیفت الاین کړئ لیفت سایډ ته دا ټیک شو الاین لیفت دا لیفت الاین شو بیا دلته کې مثلا دا متې لږ نه دې شاته کو دا بل وسې مخې ته کو دا بیا تاسو خپل ترتیب سیټ کولی شئ ګرانه نه ده دا شو ځه ښه اپشن زما سره دی A اپشن دی یا هر څه چې تاسو لیکئ B اپشن دی او دغه شان C اپشن دی او دغه شان D فرض کړئ یو کوېسچن دی او د هغې دا چایسز دی اپشن دی نو په دې کې بیا یو کېدی شي خو هلن ساتله به دا ټول سلیکټ کېږي د دې بیهیویر او د دې کار به هلن ساتله د دې چیک باکس په شانتي ځکه چې دا موږ په اپشن ګروپ کې دننه نه دي جوړ کړي نو چې موږ کله دې ته راشو دا موږ ویو کو نو A هم سلیکټ کېږي B هم سلیکټ کېږي C هم سلیکټ کېږي او D هم سلیکټ کېږي خو دا ریډیو بټنز چې دي که نه نو دا موږ په اپشن ګروپ کې به دننه جوړو بیا به ایټ ا ټایم یوه سلیکټ کېږي چې بهی په دې کې یو اپشن دی نو هغه به څنګه جوړو هغه به تاسو راشئ دوباره به ډیزاین ویو کوئ او د دې نه دا اپشن ګروپ چې دی دا راواخلئ داسې به ډرا کوئ ډرا شو ښه دا اپشن ګروپ نه دی اپشن ګروپ دی اپشن ګروپ دی
cancel. हाँ दिल से नंबर कोई जो select the correct answer दासी select. हाँ उस पर दी की जन्नत चिकल मंगा ता जोड़ को करना लगा परस करे लेकिन दासी ब्लैक शी का ना नो अलग बाबू के क्लिक कोई दलता में क्लिक को ठीक हो ना शांति बल मेरा आवाज़ तो हमें दलता क्लिक को बिया मिताई और आवाज़ तो दलता में क्लिक को सलोरम का पता सुधरा कोई सलोरम पर हम ड्रा करें. हाँ उस दा ऑप्शन मंगा चेंज को ची दा ए दे मतलब ये क्वेश्चन दे बरा क्वेश्चन खुमाना दे लेकर ले हो लेट्स सपोज बी दे सी दे डी दे देखिए कम सही दे नो कल जिदा मंगरन को नो या ए के देशी या बी के देशी या सी के देशी या डी के देशी या कोई के देशी द्वनशी के दे लेकिन दासी ओ कंडीशन दे चारी की लिखली दी ची मेल फीमेल ठीक शो नो आगे की तासी यो सेलेक्ट कॉल ऐसे अदी के बाद यो सेलेक्ट की एट अ टाइम द्रे वाणमा सलोर वाणमा ना सेलेक्ट की गई सी बी और का ए. हाँ उस गोरे दल तक के पकार दादा जिता सुधा ऑप्शन ग्रुप के दन ना खुदा ऑप्शन बटन लगा संग चे ऑप्शन ग्रुप ते दगाशन ऑप्शन बटन्स थी चे आस्ता फ्लोर ये ऑप्शन ही है ना खुद दी की तास दन ना चेक बॉक्स से हम ड्रा कॉल ऐसे संग बढ़ा को पदे की चेक बॉक्स से ना संग बजोड़ो नो डिज़ाइन व्यू तो बहुत सेकेंड दोबारा राशे बिया भाई ऑप्शन ग्रुप मंगो वाख लो दा लग बारा को ना दा में बारा को और दल तमाय ऑप्शन ग्रुप वास तो उस देखो चेक बॉक्स हो ना विजिट नो देखो चेक बॉक्स तो हम सेलेक्ट देख राशे दा शांति दा कल ब्लैक शी यो प ऑप्शन ग्रुप के चिदन ना सुमरई ना के बता सो एट अ टाइम यो सेलेक्ट को ले शे सलूर वाला चेक बॉक्स पर शांति ऑप्शन मने धारण के का ए बी सी होते लिखे जो लिखे होता का या बल्स होते लिखे बल्स होते लिखे दो तारन साथ ले सामने लिखम नो दा यो सेलेक्ट शो दा नो डिस सेलेक्ट शो का दा सेलेक्ट शो दा नो डिस सेलेक्ट शो का सेलेक्ट शो दा नो डिस सेलेक्ट शो दा जमंग सरा चेक बॉक्सेस दी दा जमंग सरा ऑप्शन बटन्स दी दा जमंग सरा ऑप्शन ग्रुप यो फ्रेम दे चे आगे ले मंगा पदी फ्रेम के कलर जोड़ को नबिया एट अ टाइम यो सेलेक्ट की डेट ने सेलेक्ट की और दा हम ऑप्शन ग्रुप ते हो पदी के मंगा रेडियो बटन ऑप्शन बटन जोड़ कर दी और पदी के मंगा चेक बॉक्स ही जोड़ कर दी न पर ख्याल साथ इस चैनल सब्सक्राइब करें. अल्लाह हाफिज़.